سفر کردیم رو به ایران میرفتیم، رد و مرز شدیم، بیامدیم به ولایت نیمروز. با این درد و رنج مبتلا گشتیم. په قندهار ولایت په داخل د شهر کې معتادینو یو سلبسریز روغتون لرو چې تر دا مهاله په یولس میاشته کې موږ یو زر اویا تنه ته خدمات وړاندې کړي دي. درملنې پروسیس یې ترسره سوی دی. درملنې پروسیس یې پنځه څلوېښت ورځې دی. د هغه وروسته خپلو کورو ته هم دوی راستانه کړي دي او همدارنګه په انشاءالله په دا څو ورځو کې داخل د قندهار ولایت په سطحه د معتادینو په نشه یي توکو روږد د زنانو اړوند هم یو شل بسریز روغتون فعالیت انشاءالله رامنځته کیږي.